خودکشی میکوله خود خودکشی نه مخکې می دا ویډیو کوله مې چې سار دا خلک نو چیر دی له خودکشی کړي زیاته کړي اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع پن آمد اللہ شبخون کیو مہربان دے قدر مندو تاسو بزنن قتل ما یو روڈ جے تا ولاڑ ما اخوا دی اخوا لانا گاڑی دیری قدر مندو صرف یو آواز راغلیم چی پختون کم زگی دا پختون خبر شی نو آل دی بکاش فلی زان آزی رئی قدر مندو پا دی سوشل میڈیا یو ویڈیو دا دیر وائر روان دی یو رور دے اخپل جڑا فریاد اگا ویڈیو کی اگا کئی امدا گله کی چمال سوکرا نه زما وا چاو نه ده خو چې زه د پختون خبر او را موزه ده یو بی وس خبر او را ما بی دره رور خبر او را ما زه انده هم ده چا بچی ده بیا پختون ده پختون ده قدر مندو وسیم د وسیم یو ویډیو په فیسبوک په سوشل میډیا ډیر وایرل روانه ده چې غدی وسیم جلاګانی دی فریاد ده ویر ده نیم خبر چې واقعیا څه شوی ده ولی وسیم جاری ولی پسرو سترګو دا خلکو تخپل اواز دی خو وسیم وی ما ته انصاف نه دی ملو شوی الله دیو کی چې دی رور ته انصاف ملو شي وایو به وسیم سره خبره کو قدر مندو شای وجه سوا چې وسیم پس روز تر گجړ او وسیم ژوند دی اوس ژوند دی غواړم تند زیات هم نه علامه یو روډ باندې ولاړ کاغذونه نیولې دي په دې روډ زته رزم ته میولې دي وجه سدا پر روډ ولاړ کاشف بھائی لټول ناول ډیر مننه خوشاله شه آباد سه دا کاغذونه چې ګرځوم دا خپل انصاف ته بار ګرځوم چې ما ته انصاف ملو شي به ما چې کوم ظلم شوی دی د دروغ اف آی آر په ما شوی دی د دروغ په باره کې زو ګرځیدم ځان مې رښتیا کو چې زیر زیر اختیایم پولیسو به قصور کړم چې را پولیس ته به قصور شوی خو چا چې را منې اف آی آر کړی د دروغ چې تا ماشوم وشتي دا ماشوم نشته پټه نشته زه چاته ور دیګم یار چاته ور دیګم چاته ځلم چاته پر یاد وکم خپل دی وجه مې ویډیو وکړل جلا پر یاد مې کوم خودکشي به وکم زما سره بل لار نشته یو ماشوم یو بچی به سوکونی کاشی بھائی تاسو ته پدر پدی سوشل میډیا باندې د ماشومو لپاره ما خپل आवाज او چتکړې دي جړلې مې دي پر یاد مې کړې خلکو ته چې دا کم ظلم روان دي نن په ما باندې اغه اف آی آر په پاکستان کې شوی هغه په پاکستان په ډیسټریکټ مردان په مردان کې کاتلنګ تانه چې کومه ده په ما باندې اف آی آر لیکلې چې تا ماشوم وجلې دا ماشوم دې شتلې دا غیر رپورٹ دا غیر څه شوی زما د کور بی عزتیم پولیسو کړې نو مې چې دی اف آی آر لیکلې ده زه دا حیران يم تاسو دا کوم دا غوښتن کوم چې ته اف آی آر دکړې د څه وجه دکړې ته لاړ شم وکیل مکو ګور ماشومه کم ده دا غي پټاچ کم دي نه پټاچ ته ریزم نشته په کور کې پریشانی ټینشن خفګان جوړ دی چا ته کې انصاف حکومت ته انصاف دی کې ملاویږي ته دغه پولیس ته تلې دغه پولیس ته تلې دغه سربراه ته خپل اوازې خېدا کاشف بھائی ډیپو صاحب له تلم سره د ټول ټیمه زمون چې د علاقې سونه منستران دي ټول ته ما کال کړی ما سره په پروف باندې فراتری چاو چتکړي چا نه دی چتګړي هر څاله د خپل علاقې مې نه ام پی ته کالو کا کړی مې دی نه دی چتګړي مجبور شوم رالم خودکشي مې کوله خو خودکشي نه مخکې مې دا ویډیو کوله مې چې سار نه داخلك نه و چیر دی له خودکشي کړي زیاته کړي ځان جهنم ته بوته کوس نور غلط اقدام مې چتګړي وینې سبا مې کول زما په مور بلار بسته ر زما په رونو خوين بسته ر زما په فیملی بسته ر چې په دروغ اف آی آر کې زان نشم پاکولې کچره په یو کاغذ باندې زرګون روپیا راځي پیسې لګوم پولیسو ته خبر پتا دا انویسټیګیشن چې څوک یې هغه ته خبر پتا دا چې بے قصور یو بیا مغه سړی کریمینل دی دا غدا دی ما د دنیا کاغذونه راځتلی هغه مان هغه په دروغ 40 50 اف آی آر ادادي کړی دی په یو بل باندې صرف له 2 روپو لپاره هودي ګوري زما یار دا پولیس د دې ریکارډ نه ګوري دا کس دا پولیس ریکارډ نه ګوري تکا وایم کنه چې پولیس ولې ریکارډ نه ګوري پولیس تفتیش ولې نه کوي چې دا اف آی آر لیکو ته په خپل موکیل ولې نه تلو چې ماشومه د اړتیا لګي دل کو په دروغ دی دا سوال کوم چې چاته ور دیم کاش ماشومه اوس لګي دا کنه دا راته وایا په الا الله دې قسم کیږي چې نه ماشومه لګي دلې نه ماشومه چا په ډس کړی دی هی سم نه دي شوی دا د دروغ یو اف آی آر شوی دی چې ماشومه سم ده مده ماشومه سم ده مده کو سم ده نه وی نه په اسپیټالونو کې به دا غي پټه چلی دیلو په ویډیو غانو کې به دا غي ویډیو چلی دیلې د دې پلار به ما پر یاد لیدلو خو دا پلار چې کم دی دا اس دروغ یو الزام لیکو الزام دی دا الزام دی نه دا الزام نه څنګه ځان خلاص کوم چې بده کې د روپیا سره خو سن کیږي یار وسیم بھائی چوغور زمونږ ایم این اے زمونږ ایم پی ایچ مونږ لوټ ور کړه دی مونږ یو مکان تر سوالی دی مونږ سربار کړی دی غتا لاس پلاس دی کی در نکو نس بدی کی ماته هیڅ لاس نه درا کړی زګه خو میډیا ته ور دیدم چې خپل پر یاد وکم خپل پر یاد زه خپل عوام سره شیر کم چې په ما باندې کم ظلم زما د کوری کم بیزتی کړی زما روري وخه پس وجه وخه
دستا دا کور بی عزت کړی دای پولیس ډایرکټ تاسو کر راغلی ډایرکټ دا پولیس راغلی دی پاګټ پرمیشن نو واغسته ای سمنا ډایرکټ راغلی دی زما برادر ته تپوس کړی چې بای تاسو سدا سے جرم دی چراغلی ہے نشا غړی یو اسفائی ورله گزار ور کړی دی تشدد دی پکړی دی وخلی دی چې ته دونه شو چې ته د خان نه تپوس کې زدا سوال کوم چې یار دا خان د اسمان را کوشوي زما تپوس نه کوم پولیس والا وی دا وته پولیس والا کانسټیبل ویلی دی ته دومره شو چې موږ دا خان یې سوکو دا خان دا ونډو چوکې چې خطا ده نه تپوس کې چې ته سره راغلی تپوس پنو کوم چې بغیر لیډی زرا جو زما بی عزتی کې زما د مین د خويند تاسو بی عزتی کوي تاسو د دې لپاره یونیفارم چولی چاته اجالم کاشف بھائی زه چاته اجالم میډیا ته مجبور شوم کې ناستا کدرمندو زپ پولیس وی یار فخر کوم چې شرطه کې پی کې پولیس راشنو کې پی کې پولیس ډیر قربانیان ورغی خدل دې کې پی کې پولیس کارنامې هم ډیرې کوي کدرمندو تاسو نشتا انفارمیشن نشتا پولیس ډایرکټ دې کور ته ننوځي یار بیا بچی دې بیا پختون دې پختون په خپل عزت سره ورغی کدرمندو دې دا غختنه کوي چې ماته دې انصاف ملو شي په دې روډ راوته روجیس برګمیاش په میډیا شوشنو بیا بیا هر څوک تپوس کوي هر څوک باید اواز اوري خو چې کله میډیا مې نه شو کله مې نه پسې کله ایم پی پسې اغه د وسیم اواز نه اوري وسیم جان اخره کې زما د غروریان د تکړه سربره خو خلک هم شته چې دغه د وجه د دنیا آباد ده سبب غوړ اخره کې ورده بس دا غیندا غختن کوم چې داسه شوی د اف ای آر دی بچا چې کړه په دروغه د دې انویسټیګیشنو کې چیرې وتین سه تا چې اف ای آر لیکون تا ماشومه کتلی دا چې ماشومه په اختیار کې دی داغه سو کلو خو به کنه سپورټیج خو به کنه چمنل سبا چې یو ماشوم نه غوغه بس سوشل میډیا ورزي داغه اوازه او چته د دې ماشوم اوازه خو مونږ نه دا اورې دي تکه خو زم حیرانم دا جاړه مولي دا پر یاد ولې کوم چې په هغه فیسي چلی هغه پجار دا خبره کی چې د غوندو چوکې دا زما په دغه چلیږي او سمجا ته خپل موبایل نمبر وای زما د موبایل نمبر دی 0342 9147875 دا زما د موبایل نمبر دی زما سر ټول هغه فروپ شته دا کم کس چې اف ای آر کړی دا کریمینل دی دا د باندې اف ای آر په کاتلنګ تانه کې د دنیا پراته دی الله بخیر کی وسم جان الله بخیر کی کدا مندو زما وازه وا چې زرا شم او د یو پختون بچي आवाज چت کم زما وازه وا چې زرا شم کم دي کې ظلم کی کم زکه زیاتی کیږي او کم زکه داس یو پختون تار کیږي نو زبر اعظم داخل کو आवाज بوشه ته کدا مندو چې کم نمبر دی دا د وسم جان نمبر دی ډایرکټ په ډایرکټ ورسته تاسو راته او ساتي زما کیمره کولاوین دی او مایک نیول دی आवाज تاسو ته خل دی اوس بس ګورم چې کم سر برا کم تکړه خلک وسم جان سره درېګو وسم جان له انصاف ورکړي